ماشوم وای مور جان پیسې را کماز دی ګرځدې زوم سبا اوته دی چلی دلې مې کپڑے دی بلش دی دلې به صدر دی زوم سبا اوتر دی بچیا خفن شي. بسم الله الرحمن الرحیم. تیر بی خو ژوندون ځان د پاره ارسوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي. ګرانو کتونکو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې وړوکه اختر را روان دی او د هر چا په چم گاون کې با اتمان غریبانانی نن د ضلع مومند تحصیلي انبار عثمان خیل فلاحي تنظیم نوجوانانی انبار عثمان خیل یو هڅه او کوشش کړی و چې په دې علاقه کې د انبار په علاقه کې څومله اتمان دي یا کم مساکین دي دا غوی د پاره د اختر پیک چې کم دی د پروګرام هغه ترتیب کړو. تقریبا نن به الحمدلله 45 ماشومان ته اتمان ته د اختر پیک چې کم دی دا ورکول کیږي چې پاغي کې تقریبا د 2000 روپو د یو کور ته چې کم دی مطلب دا پروګرام به ورکول کیږي دا سودا به ورکول کیږي. پاغي کې موږ سره 54000 چې کم دی زیبرامان عثمان خیل صاحب چې کم زمنګ یو تکړه مرګره دی او عثمان خیل قومي اتحاد د لاور ډیپټي جنرال سیکرټری دی هغه مدد کړی وو او 1500 روپۍ موږ سره بل یو ګمنام مرګري مدد کړی وو 8000 روپۍ موږ سره بل چې کم دی د لاهور نه زمنګ یو عثمان خیل د مردان دی هغه مدد کړی وو 5000 روپۍ موږ سره بل یو مرګري مدد زمنګ مقصد دار عزتمنو دا کار چې کم دی مرګرو پټیم کولې شي زمنګ دا مطلب دا غریب او یتیم لې چې کم دی ورکول شو خو مقصد او غرض زمنګ دا و چې په دې علاقه کې یو احساس چې کم دی پیدا شي یو میسج د اغینه لاړ شي شیرا په کلی کې یو کس وغواړي شیرا مطلب ځان سره دی یو مسكين دی یو غریب چې کم دی مطلب د اختر ځان له بچول پرو د اخلم د اختر سودا اخلم نو یو مسكين او یو یتیم له واخلم نو په یو ځکه کې بچ کم دی یو یتیم یو غریب یو مسكين بچ کم دی دا مطلب بیا سری پاتې نشي نو د اغې په حواله سره دا پروګرام را جوړ دی مفتي صاحب تاسو د نوجوانانو انبار عثمان خیل صدرې د دې په حواله سره چې دا کم پروګرام کم مرګرو دی کې مدد کړي دغه ته په دې په حواله سره سوال غواړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول ناول خو زه د زیبر رحمان صاحب او دا کم چې نور ملګری دي چې هغوی موږ سره تعاون کړی دی د هغوی موږ د زړه د کومې نه شکریا ادا کوو چې هغوی زمونږ د دې خپل قوم سره چې هغه د عثمان خیل قوم دی او د هغوی سره مرسته او امداد وکړو د هغې نه بعد چې کوم دلته دا ټول ملګري د نوجوانانو انبار عثمان خیل په دې روجي په حالت کې چې هغه سخت روجي دی په هغه کې دلته شرکت یقیني کړ او چیرمن زمونږ ډاکټر محمد طیب صاحب د هغوی نه علاوه عبدالرحمن صاحب یرمامه صاحب چې کوم ذمہ دار ملګري دي دغه ټول رحمان الله عثمان خیل صاحب سازودین صاحب سینئر نائب صدر شاکر الله صاحب میرویس جلیل صاحب د ټولو ملګرو هغه دلته شرکت وکړه او د پروګرام ته دوی په خپل باندې بنفس نفیس حاضر شو د دوی د ټول نه اول مرسته کو او د دوی ستاینه کو دا غینه بعد اصل کې دا کومه صدقه چې و نو دوی ویل چې کو زکات وی یا صدقه وی دا دوی پټه هم کولې شو خو بعض وخت کې د علما فرمایي چې کله صدقه کې بل ته ترغیب ورکول وي چې یره زه دا صدقه کوم زمانه دی بل کس دا د دې نه سبق واخلي چې راغه په زړه کې مدار شي چې زم دغه شان همدردی دی یو چا سره وکم زم د چا سره مرسته وکم نو هغه په ښکارا کول باندې صدقه هغه بیا به تر وي دوی دغه کم موږ سره چې مرسته کړی دا د دې په مات کې موږ د دوی د حد نه زیاته شکریا ادا کوو بل دا چې موږ د خپل نوجوانانی انبار عثمان خیل د طرف نه د خپل قوم عثمان خیل ته دا پیغام ورکو چې کم از کم په هر ځای کې په هر خاور کې چې کم یتیمانان وي یا غریبانان وي نو د خپل علاقه والي باندې د دوی حق وي چې د دوی بمرسته مدد کوي نو په دغه کې چې هر یو سړی دا د هغوی د خپل کلي شم گاون دا یتیمانان دي د شهیدانو بچي دي اکثر یا دغه شان غریبانان پاتې شوی دي نو دوی سره هر سړی په گاون کې دومره خلکو سره پیسې شته وختې موږ راتلو او د خپل زیبر رحمان صاحب ته ویل چې زمونږ په دې انبار کې الحمدلله دا نه چې ګنې دا ټول غریبانان دي داسې خلک بګشته چې هغوی له الله تعالی استطاعت ورکړی دی قوت یې ورکړی دی او هغوی له الله تعالی چې کوم دی هغه د زکات چې صرف وباسي او د خپلو خلکو له ورکۍ په دې کې به غریب پاتې نه شي نو هغوی له په کار دي چې کوم یتیمانان دي په دوی به مختر راشي چې کوم دا غریبانان دي په دوی به مختر راشي نو په دغه کې هر یو سړی کوشش دی.